أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. پروني درس کې دا خبر او شولا په یو څو سيزونو کې چې هغه کې یو داده چې تاسو من به یاره راشي دشمن طرف نه مرض یاره کرونا کې څنګه وا یا بل یاره هر قسم یری یا بل لوګه تاسو من راشي راشي او یا بس تاسو مالونه تاوانو کوي تاسو مالونه به ختم شي او یا به تاسو نه خلق مړ شي په وبا سره په جهاد سره دشمن په حمله سره دا ټولې خبرې به راځي یا به ورپسې ثمرات باغونه فصلونه به ختم شي ګلۍ به پیش راشي سیلۍ به راشي دا ټولې خبرې به کیږي خودی کی به څه کسان به هغه به صبر وکړي نو الله یې دوله زیری ورکړه صبر والله زیری ورکړه زیری والله ورکړه عذر والو یو بل خبره کوي اذا اصابتهم مصيبه کل چې دوی ته مصیبت ورسی اذا اصابتهم کل چې دوی ته مصیبت یو تکلیف یو غم یو دړ ورسی توجه بس تاسو ما دین تاسو ته مصیبت به تاسو آسان طریقې سره مصیبت خو هر هغه شی هر هغه چې هغه سړی ته ورسی او سړی زړه پې دړمن شي دي ته ویل کېږي مصیبت پوه شوې پې کنه فرض کا سړی پلار مړ شو سړی خپه شو دا مصیبت شو فرض کا سړی چې یو سړی خپه کې غنه لاړه دړمن شو دا مصیبت شو ٹھیک شو مومن ته مسلمان ته چې کله مصیبت ورسی نو د ده په خولې باندې به یو کلمه راځي او هغه کلمه ده انا لله و انا الیه راجعون دا کلمه ده ٹھیک شو اوس دا کلمه زمونږ پښتنو یا زمونږ خلقو خاص کر د دې لپاره چې مړې وشي مونږ به دا کلمه وایو مړې وشي مونږ به دا کې مړی نه واله نه تو اچانک یو خبر نه خبر شو چې پلان کې خو ورغت انا لله و انا ټوب دی اور واغسته انا لله و انا الیه راجعون الګ ستا مطلب دا دی چې هغه وای ارتاو شو انا لله و انا دا صرف دغه انسان پورې خاص نه ده ٹھیک شو چې انسان مړ شي انسان مرګ پورې خاص نه ده الله وی اذا اصابتهم مصیبه هر مصیبت چې دوته ورسید مصیبت تعریف ما تاسو ته وکړه چې هر هغه درد چې سړي زړه ته میلاو شي دې ته مصیبت هر هغه کار چې پاګي سړي زړه ته درد میلاو شي تر دې پورې ماشوم دې کټ نه ورغښته کنه الله دې فوم پروتو پوس فوم پروتو پاګي مې ورګي ته بیا مو وای ان لله و ان الیه راجعون ٹھیک شو نو مومن کار دا دے چې دې ته چې کړه نو دا مخ کې دا تکلیفونه ذکر کړل کنه چې یاره بدر من راشي دشمن او بل او بل ها او ته ان لله وای تامن بلوګ راځي قحط برازي تب ان لله وای تامنونو بختميږي تامنونو بکیږي تب ان لله وای ستا مطلب دا دی چې خلق بدل نمبري تب ان لله وای هغه وړي کې غټي مشري کې کشري او دا رنګي باغونه فصلونه بخرابيږي تب ان لله وای ستا په فصل باندې غلې شروع شو ته ان لله وای ستا په باغ باندې غلې شروع شو ان لله وای ځکه ستا تیار فصل خرابيږي کنه نو د دې ان لله و ان الیه راجعون اس د دې خبر لا توکم خبر د دې دادا ان لله و ان الیه راجعون معنا بدر ترستو کوم خو مقصد مې تاسو په کوم زه ان یقینا منګا لله د الله تعالی یو منګا دې چایو من خو د الله تعالی یو ٹھیک شو معنا دا که زما زه مړ شو نو زه دې الله تعالی نو غوم دې الله تعالی وګور خبر خلاص شو زما ټوپ ور واغسته دی الله مالو زوم دی الله یې مکنه پوه شو مقصد منی
مقصد میں پوچھو کہ نا زما مطلب گاڑے اور وقت تو خوش گاڑے اللہ را کڑے خوش زوم دے اللہ خبر اخلاص شو ہا و ان الیہ راجعون دے میں جملہ کی بلا خبر ادا و ان الیہ راجعون دا خو گاڑے یا ٹوپو یا غیر وقت یا ان لزب زما و ان الیہ راجعون زما چ ملکی گم خبر میں پوچھو آسان مفہوم تا استوی چتا زین کرا کرانا گئی ان للہ دا کم شزونه چی دی دا مال الله را کړو الله را واغستل دا شزونم مال الله را کړو چې مال را کړو زدي الله ما منه من پوه شوي ما دا چې کم غم درد تکلیف ورسې ده دا شزون الله مال را کړو زدي الله ما زدي الله او دې ما خبر دا چې ز الله نه دان داسې کې دانش ځان نشم بچ کول نو دا بس بچ کوم وین نه الهی راجعون دا مقصد شو پوه شوي اسانه خبره او دې آیت هغه کړو بل آیت ورو ټیک شو الذين كسان اذا اصابت اذا معنا كلا اذا معنا اصابت ورسيهم ديتا اصابت ورسيهم مصيبه يوم مصيبه حادثه سيشي تكليف حادثه مصيبه در ما هو مصيبه تعريفو كي زر ور سر درو كار هر شي شي ٹھیک شو او حادثه چدن ما انگلش کولتا ایکسیڈنٹ ہوئی غالباً وہ ایکسیڈنٹ ہو سن دا ایکسیڈنٹ کی حادثی تو یہ لکھی گی او زمون پختو کی حادثی دے پارا صدا سے لفظ ماں او کا تو ملاو میں نے کہا البتہ منگا دا ناسا پا دا کار ہوئی وہ ناسا پا وہ حادثہ کی نرازی مصیبت سے دے مصیبت آقا صرف خلق خدا کر دے مصیبت اس نکری جدا ہری خبر لیست پیخا دم یو خبر اذا اصابتهم في خمانم سيدا اذا اصابتهم كل جور سيدا مصيبه مصيبه دا مصيبه طول پیجنی نو مصیبت خود من تاسو پوه شو کنه مار دې جخپه کې غنوم لړم دم یو مصیبت ته سړو قالو دو چې دو د شکل مصیبت ورسی نو د دو ایمان دومره تکړه او مضبوطی د دو ایمان دومره تکړه او مضبوطی چې دو مصیبت پسې جاړی نه دو یو دم وای قالو دو وای ان یقینا منگا للہ اللہ دے پارے دا اللہ یو دا اللہ یو و ان لا او یقینا منگا الیہ اغا طرف تا راجعون گرجی دن کیو یا دن کیو واپس کی دن کیو ہاں واپس کی دن کیو سیدا گٹ حادثہ کی بہتر دادا چودار کا طرف ان للہ فورن وے سنگ چ خبر لگا سنگ شفا کے ساخوا گزم کا خرچے دلا جو تجب واد دعوت کے ناس تباہ قزے کی پاس چقب و پاس جو سڑ دماغ خوا کے زمہ کا خرچ دا ما شفا دا اول نہ بداو پس بیا نو د کریں گی تب اول نہ ان للہ و نرست بیا او دس کی در کا طرف بو کی دعا بو کی دا رست خبر فوری ان للہ ول دا ان اللہ او قدی ان اللہ ان لله سفر دي انك يا دي انك سفر خا خا دا ان چې دې غنه د دې ما دې ته هر مشبب بالفعل من قوي ټک شو دا ان دې د منګه متکلم وي ان يقينا منګه دې سره دا الف راغلې خطا الف چې راشو دا يقينا منګه دا ان معنا ال ته خدا ناج په ګراغل منګه شو او هغه معنا صرف ان معنا يقينا بشکا هغه معنا ان بشکا يقينا او ان يقينا منګه بشکا منګه دیات میں پوچھ انا للہ انا یقینا منگا للہ خاص اللہ تعالی و انا او یقینا منگا الیہ تراجعون واپس کی دن کیو دی پر پوچھ بلے آتا اللہ و جکل تاسو داسی درمن راوی شو تاسو غیب وجود زیاد کرما غیب وجود زیاد کرما تاسو ما زان ما تو اس پارا زانا اگر شی سکے ستا گاڑے یا پلاٹ یا مکان یا غوئی یا ٹوپ ازوے اپلا رہا ہے سکے خطا خطول زان ماتا والا کا نو اللہ وی جو دا سی چی زان دی ماتا والا کنو اولائک علیہم صلوات نگ دی نام دی خلق دی پارا دی سی چی برکات برا ورم سی چی برکات او دیم بدا دی خلق منی سی چلو شی چی رحمت با مہربانی با پیوکم رحمت منا مہربانی با پیوکم ایک هم المحتدون دقا کسان
لار مندون کی دی دقا کسان نو دا دری خبری چکی می دی دا پا دی رالی چی دی خلقو مطلب دا دی مصیبت و تکلیف وقتی اللہ تعوازو کو مصیبت و تکلیف وقتی دا اللہ تعوازو کو نو معلوم دا شلا چی اللہ تبارک و تعالی مصیبت وقتی چوم اللہ حد وقتی چوم اللہ تعواز کن دی منی اللہ دیر زیادہ خوش آلی گی اللہ دیر زیادہ اللہ نے علاوہ بل چاہتا آواز نش دی پخوا با زم دے خلقو دے علاقہ کیوں داشو پیر بابا پلان کے بابا لوے زوانا ترا اور سی دی دادی علاقہ ان تعالی ماشاء اللہ پتری شی الحمدللہ دونی خبر ماشاء اللہ انتے خبر دی اندا چیغ بے وقت کری نو دبر دی اوکس غوا تخت دی یونو اخز یو پس منڈی و حال نو مخلے غزوی چت اچانک را گئے اخز غوا کمر تروان دوس کو ناسب کمر نو ور گڑی جو اخز وی جی پیر بابا را اور سی کمر طرف نشی شقوا دی کمر تا ونه دای الحمدللہ اللہ پاک دوم احسان وک چې دا پیر بابا او دا لوی بابا او لوی ځوان وړی کې ځوان د دې خلق وجلی کله به غواګانو پسې راوشتل کله به سپیډوړه او تختو لاغي پسې به راوشتل کله مطلب دا دی چې په بل شي پسې الله دې کله ته دې پسې به راوځو چې ته وسره شه دا کړي ته ول تم پرېدا نو دومره تکلیف کې کړي غریبانان بل قبر تر رسیدلی نو چې بیا براتل نو یو او بل غټ مصیبت دا چې کار یو نه دی کړی کار یو نه دی کړی ځکه نه دی کړی چې زما غوار کړی ما ورته ته غوار واړوه نو دلته چې هغه واپسې راغلله واپسې کمر کې کته شوې دلته بل آواز کړل د سپین ډوړی تختل چې هغه هغه پرېښې ده جوتللې هغه ډوړی پسې چې هغه ډوړی لاندې رسلې چې دلته کړي تویدل چې کړی پسې راغلله جو کار یو نه دی کړی خو ستړی کړی دي سیچلی کړی دی ستړي کړي دي سیچلی کړی دی زری کړي دي نو دغه زموږ په دې پوره کم د اولیا چې د اولیا زمونږ هم دي دا ټول وریان دي صحیح ده خو بریلیانو ترې خدایان جوړ کړ دي بریلیانو ترې نو په ټولو کې د دې بریلیانو غټ ولی چې دی بلکې ولی دی خو هغه چې ورته زیات په اعتماد کې هغه شیخ عبدالقادر جیلانی دی څوک په بغداد کې دی کوم ځای کې دی پیرانی پیر سے پټو وي لکه دی د تمامو پیرانو پیر دی د ټول لوی ځان ورته مو ډیر لوی قصیدی هغه ډیر زیات قصیدی کې تاسو کوم تاسو باندې خان دیبا نو دا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ بغداد کے پروت ہو امریکہ رہا صدام حسین نے حکومت واغست بیا پہ دے بغداد میں بمباریانی کولی دا تو پتے دی مشاران تو پتے بمون دا سیو چاہ بچرا پی خود اللہ اب ڈازیدل نا اب ڈاریک کتا خخیدل زمکا کی چت بے سوریہ کو کتا بخخیدل کتا با پٹاو شو دا کور او با ڈازیدل دا کور بے سرد انسانان و سرد سامان برا ویڑا اب برن با ٹکڑی ٹکڑی خلق لار نو هغه اخبار کې راغلی چې بغداد کې هغه وخت کې سپورو انسانانو غوښه خوړلې یعنی دومره خلق وجل دومره نو ما وی چې په دې منصره کې زوم ما تقریر وکم پیرانی پیرا نو پاکستان کې خوده ډیر کارونه کړی خدای یو کار دا اوسو چې دا تیاری چې راشي جاز دا قصې ونی سره جو وای خلاصې د امریکای ته بوز حالت ور خړوا په خبره مخلاص شي یو خو ورځو ما کنه یو ورځو چې زمون کوم در منی یقین دا شي نو دا اسې ټول بکواس ته دروغ دی ښا دا ټول بکواس ته دروغ دی او تر دې پوری شیخ عبدالقادر جیلانی نے دومره دغه جوړ کړ دی ودي قصی دی خو یو قصه پکې دا چې وی شیخ عبدالقادر جیلانی یو ځل یو خزي بوډه یو ځو جو هغه مړ شو چې مړ شو یو هغه خزر عبدالقادر جیلانی ته زما ځو مړ شو هغه مړ شو چا اسرائیل یو هغه چې لاس داسې کجو اسرائیل بر هم اسمان کې روان یو اتلای ته واغست روحونه ګڼ شي جمع کړی کنه دا خلق چې وځنی روحونه صادره راوړل او کسوړه هغه کې روحونه ټول هغه چې تلې وښلول ترې جو هغه ټول روحونه راوړ غختل جو د چا سو قبر تر رسیدلې او د چا جنازه روانه او چا له غسل ورکول کېدا چا من خلقو جلل جروحونه چې خلقو نور ټول ژوند شو په غرض من چې سو ټول ژوند شو اسرائیل چې لاړ الله پاک والا وی چې الله پاک ورته چې نو خو شي شعر انوړ وی الله پاک وی چې هغه عبدالقادر جیلانی قران هغه نه نه دغه ټول واغسته دیاړي هغه ټول روحونه چې مړو هغه قران ټول تیلې وشتو روحونه ټول لاړل سړي ټول بیماره ژوند شو دا بس بیا وژنه ما الله پاک وی چې وی شیخ عبدالقادر جیلانی وی چپ چپ نم ماخلا چپ چپ نم ماخلا خبره نم ماخلا یعنی دومره بکواس کوي چې غنه الله هم دی عبدالقادر جیلانی یری کړه دا اوس خبره ده دا اوس غپ نه دی بارا دا دی هغه خلقو دی دغه دی پاره خلقو عقیده خرابولو دی پاره یا په دې دربارونو په مزارونو باندې یقین راويشتلو دی پاره دا دروغ کسی کوي دا عبدالقادر جیلانی چې دومره پر دې روحونه بشکي خپل به بشکړ اسانه خبره ده چې پر دې دومره خلاصې کې ځان به خلاص کړو اسانه خبره نه ده خدای دې شي خلاصو دې دروغ وي بهرحال اولای ګالیم صلواتون نو دا دې د چې اوس کوم قبرونو کې پراته دي نو دې موږ ته دوا کوي
منگتا دوا کئی زمون شیخ پنجپیر رحمۃ اللہ علیہ چراغ اول ناگا دے من شروع کا اول ناگا دے من شروع کا نو زیادہ دوا دے شیخ پنجپیر رحمۃ اللہ علیہ تک نور دے نور خلق تا کئی چا گا دے من وہل بے پڑا نو زکا چدو دا کرو نہ کول من گڑا دما ور کلا نو اولائے کدا کا سان چی دی علیہم پدوی منی صلوات برکتن دی میرا ربیم جانب رب ددینا و رحمت نو میرا بانی دا رحمت دے و اولائے کدا کا سال هم المهتدون کدی من معنی کو داسبا هم دوی چری المهتدون لار مندون کدی اولای گدا کسان هم دوی چری اولای گدا کسان هم دوی چری بیا بوګد شي کنه کدا سیمنګ وو اولای گدا کسان هم المهتدون لار مندون کدی دغه کسان لار مندون کدی یمنګ وو خاص دغه کسان لار مندون کدی چې داسې خبرې کی ټیک شو ترجمه یو ځل بیا الذين كسان اذا اصابتهم اذا منا بت چورسی هم دویتا مصیبت المصیبت قالوا ویدی انا یقینا منگا لله تعالی تعالی و انا یقینا منگا اے تاسو یو خبرونه کما دا تاسو غصه مشران کشران زیات دی مشران تو بلا پتی لگا پلار چ خپل بچوری تی ته چا بچوری اغه زستا تاسو پته شته مې پلار د سمرا غا دغه ملایږي اغه مح لا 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 خوشالي ملایږي نو ان یقرا منګه لله دی چایو الله تعالی یو چې مونږ کله دا اقرار وکړو چې مونږ دی چایو د الله تعالی نو الله تعالی به ډیر زیات خوشالي کی ما خو تاسو مثال پیش ک د مشرانو مشرانو ته پته اگر راسي خپل نسینه ځینې خلک ته پوس کی کنه وروره نوم کی ته چا به چوره ویری نوم کی ته چا به هغه چې وستا نو دستا مری تن اگر پیسې هم واخلي سړی نه سامان تن هم واخلي موبایل تن هم واخلي دا راکا هر څه تن واخلي زګه استا له بزی ویل اوس کنه هر څه تن واخلي نو مونږ چې الله ته کلو چې مونږ استا یو او به مونږ سې چې په کار یاب تن اخلو پوه شو کنه ان یقینا مونږه لله دا الله تعالی و ان یقینا مونږه الیه هغه طرف ته راجعون واپس کیدون کیو یاتلون کیو اولئک دا کسان علیہم بدوی منی صلوات برکتن دی میر ربیہم جانب دا رب دا دوینا و رحمت و مہربانی دا و رحمت رحمت دے و اولئک دا کسان هم المهتدون دقلار مندن کی دی اگا طریقہ اس طریقہ دا دا چیا زبا لفظ ویم تا سو مانا کوئی الذین اذا اصابت خطر اصابت چورسی هم دویتا مصیبت قالو وای دوی انا یقینا منگا للہ دا اللہ تعالی و انا او یقینا منگا الیہ اگر طرف تراجعون واپس کی دن کیو اولائکا دغا کسان علیہم پدوی باندی صلوات برکتون دی من دو ربیہم خا من ربهم طرفا طرف ددوینا ورحمت ترجمه یو که رحمت و ورحمت او رحمت دے و اولائک هم المهتدون دقلار مندون کری اللهم وفقنا لما تحب و ترضى من القران